আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। মুর্তজা আমিনি সালামুন আর আলিগলি আও দ সালাম নে উরুস্তা লিকলি চে জে দুয়া পখতানি লার। লোমনানি পখতানা মে দাদা, কচিরি ইয়াও সড়াই বল সড়াই কাতল কড়ি, নো দ মকতুল ওয়ারিসিন কাতল তা বখনা উকড়ি, آیا دغه قاتل الله رب العزت بخی کې نه بخی؟ او دویمه پوښتنه مې دا ده، که چیرې قاتل وبخل شي، یعنی د مقتول د ورثې له طرفه وبخل شي، نو بیا د مقتول وارثین په مرموز ډول دغه قاتل ووژني، نو دوی اوس قاتل شمیرل کیږي که نه؟ دوی ته الله رب العزت جزا ورکوي که یې نه ورکوي؟ د لومړنۍ پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم، د یو سړي په قتل کولو سره د قاتل په ذمه باندې دوه ډوله حقوق اوړي. یو د بنده حق، یعنی د مقتول د وارثانو حق، چې هغه د قصاص په اخیستلو سره پوره کیږي، او بل د الله رب العزت حق، چې حنفي علماو په دې باره کې تحقیق کړی، څېړنه کړی او په پای کې لیکلي چې د قصاص اخیستل او یا د مقتول د وارثانو په معاف کولو سره اگر که د بنده حق ادا کیږي، لیکن د الله رب العزت د حق د ادا کولو کفاره نشي ګرځېدلی، بلکه د هغه لپاره توبه او استغفار ضروری دی. ځکه چې د حنفي علماو په نست حدود زواجر دي، جوابر نه دي، خو د جمهور علماو په نزد حدود چې دي هغه جوابر دي، نو د هغوی په نزد باندې په قصاص او په عفو سره ګناه هم له منځه ځي. په دې هیله چې د خپلې پوښتنې ځواب دي اخیستی وي، که چیرته د مقتول وارثین قاتل معاف کړي، نو حنفي علما وایي چې قصاص او عفو دا چې دي جوابر دي، زواجر دي، نو د بنده حق معاف شه، د الله رب العزت حق پاتې دی، نو د قاتل دي الله رب العزت نه بخښنه غواړي. اما د جمهور علماو په نزد باندې حدود چې دي هغه جوابر دي، نو د دوی په نزد باندې په قصاص او په عفو سره ګناه هم له منځه ځي. وخت ډیر کم دی. دا مسأله علامه وهب زحیلی په فقه اسلامي کې په شپږم جلد کې په 222 صفحه کې په تفصیل سره څېړلې ده. او د دویمې پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم، کله چې وارثانو مقتول قاتل معاف اگر که قصاص اخیستل د وارثانو شرعي حق دی، نو چې کله د مقتول وارثین جک شول قاتل معاف که، اوس که د دې د مقتول د وارثینو نه یو کس راجګیږي وروسته د عفو نه په مرموز ډول باندې دا لومړنی قاتل وژني، دغه د مقتول د ورثې نه چې چا وژلی دا قاتل دی، اسلامي محکمه کولی شي چې په ده باندې حدود جاری کړي او دا قصاص کړي. په سورت بقره کې الله رب العزت په 138 آیت کې فرمایي: فمن عوفي له من أخيه الشيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان أو رستوي فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. كدا عفونا أو دا بخششنا ورستا چا تجاوزو كه غلب هردرناك عذاب ده. أو صاحب ده هدايه پدريم جلد كي 236 صفحة كي كتاب الصلح كي لكي چدا آيات بالصلح كي نازل شوي ده. او علم جساس رازی په احکام قرآن کې په لومړني جلد کې 155 صفحه کې لیکي چې دا آیت د صلح په باره کې نازل شو، چې یا واری د روغه وشوه د دینه وروسته که ته وژنې ته قاتل یې،
الله رب العزت به په آخرت کې تا ته سخت عذاب درکوي.